دغینه به سوال له هغه ده چې زه زوال ما ورکه او زما عمر چې دی شیخ سب یو ښکاره او زه واده کول غواړم خو زمانه مشهره دورونه دي او اقول او دونه ندی کړی ای زه اول مخ واده کولای شم او کنه تخکول مسئله د پښتنو کې د غټه جاخره اول خو دې رور ته دا وایم چې ته ورکه نه ځان ترې ځوان نه ورکه بږي سي او بیا زه ورکه مو دی یو ښکار یم عمرو بن العاص رضی الله عنه چې کله واده کو دا عمر یو لس کاله او دا ولنه زوی عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما د داود لري پلار په دې منس کې ډیر لس کاله فرق دی زوی د پلار ډیر لس کاله کشر دی بس ا دې یولس کاله په واده په عمر کې یولس کاله په عمر کې واده کړی تر یوش کاله په عمر کې لوړ کې ناول خدای خبره د غینه بعد بیا دا چې په الله باندې توکل وکړه د واده پروګرام سیټ کړه او دې دورونو چې کړه الله ول توفیق ورکو واده پروګرام جوړ شو بس کوي ته دا ود لا سره خپل جون خرابې دلته موږ سره کسو اوس مو چرته له یک ملک ته نیایي نه هغه په دې سویختو کې سپین لګیدل کنده او دې سلوی خو نه پنځه سلوی خو په دې منځ کې ما دې ورځې مې واده مده څنګه اراده دېشتي کړ وې زمانه مشران دورونه نور دغه لنه کړی ما کېره وې ته ته وخت ډېر دی ځکه چې دوله نور دی ته وړوکې خس کې اوس د سلوی خو پنځه سلوی خو منځ کې له وړوکې پنځوس نه سړی واوري بیا سړی سوچ شروع کړي چې واده به کوو که نه شپېتو کې چې قبر ته کوز کې وي کیسې ټوله ختمې شي نه دا غټ غلطي ده زمونږه چې مشران رونه وي ناستې او اکثر په جنکو کې ډېره غټه مسلې وي مشران خویندې ناستې دي خلک راشي نه کشره غواړي نه مونږ یې نه درکوځي ښه کله به راکوي چې دا دوه واده شي بیا تاسو راشي دوی به تاسو ته ناسي دې خلکو به ډډه لګولي چې ستا دا دوه لوڼه واده شي دا درې واده شي بیا به دې څلورمې پسې درځي په دې کمې پسې چې راغلو او دغه سړی تا ته مناسب ښکاري نو جنې ور ورکړه که درېمه وي که څلورمه وي که نهمه او لسمه وي دا کمځي کې راغلي چې مشران واده نه یې کړی کشران بله نه درکي ښه سبحان الله دا تجربې خبره ده اکثر د دې کشر رور د لاسه یا د کشرې خور د لاسه دې نورو ته م لار کولوي دې چې ډېر کېږي ګوره دا کشر جنې واده شي که نه نو بیا دې نورو پسې هم رشتې راځي او داسې ولې نه شي چې کله یو سړی دویم واده وکړي د دې کشرې چې بچي وشي نه مشر ورسره وکړي شي دي که نه دي د دې د برکت الله هغه مشر لم بچي ورکوي نو دغه شان چې ته د کشر زوی له واده وکړي د مشرانو نه مخکې او دا کشر جنۍ واده کړي د دې لویو جنکو نه مخکې مشرانو نه الله به هغوی ته هم یو دروازه کوله وکړي او ډېر ورته موږ دا وایو چې په الله باندې توکل وکړه د اوس نه په دې کې نه د مور پلار نافرمانی شتي او نه پکې د وروڼو رشته پرې کول شي او که هغو په دې باندې خفه کېږي نو الله ته سوال کوو چې الله یې څه کړي خوشحاله کړي خو ته خپل ژوند مه خرابوه والله اعلم.